د دې ډېر لوی فضایل په اسلام کې راغلي دي. د دې امت د خیریت سبب دی. دا الله تعالی فرمایي کنتم خیر امه اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر. تاسو یو غوره امت یی چې د خلکو دپاره راایستلی شوي یی چې امر بالمعروف او نهی عن المنکر کوئ. مفسرین د دې آیات په تفسیر کې دا وایي چې دا امر بالمعروف او نهی عن المنکر دا سبب د خیریت د امت دی. الله جل جلاله چې کله غوروالی د امت اسلامي ذکر کړی دی نو د دې سره مهم عمل د امت اسلامي دا راوړی دی چې تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. او بیا الله جل جلاله دا د فلاح او د کامیابۍ سبب ګڼلی دی. واولئک هم المفلحون. الله وایي دا خلک کامیاب دي په دنیا کې کامیابی د شر او د فساد نه، د غلطو اخلاقو نه، د غلطو عقایدو نه، د معاشرې د پاکۍ سبب دی. په دې باندې فلاح راځي. د نبی صلی الله علیه وسلم په صفاتو کې خاص صفت دعوت الی الله. یا ایها النبی انا ارسلناک شاهدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی الله. د مؤمنانو په صفاتو کې الله خصوصی د دې ذکر کړی دی. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم من بعض بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینهون عن المنکر. د خیر طرف ته خلکو ته امر کوي، خلک د خیر طرف ته رابلي، او د منکر او د بدۍ نه خلک منع کوي. د دې په وجه باندې د انسانانو نجات راځي. الله جل جلاله د دې په وجه باندې معاشرې ته نجات ورکوي د هلاکت نه. د دې په وجه باندې د انسان ګناهونه الله معاف کوي، او د دې په وجه باندې ډېر یو لوی اجر الله جل جلاله مسلمان ته نصیب کوي.